کسکه مې چری پخپل زما ځان کې نیوی کسکه مې چری پخپل زما ځان کې نیوی نو دا کې دې نشي چې مینه مې جانان کې نیوی او د هغه خلق سره نور پلار نشم تللې چې مې پګټ کې ملګری وی تاوان کې نیوی او د پښتو کم یو هنرمن چې پښتون فکر نه وی نو قدرتی ایسه تاثیر په یو قربان کې نه وی زما په خیال ترې زناور په سل حصے بخوي نزار مینا او احساس چې کم انسان کې نه وی ا دار وخاد نزار شاه منصوري چې په کم عمر کې په ځوان ځواني کې وفات شوی او ډیر خلکوالو او دغه دغه کلام ټول ملګرو ته پښتنو ته په دې هیله باندې ډالی شي ستاسو به خوښ شوئ.